قدرمنو لیدونکو د پیاوړي لیکوال مشاعره ګورئ. مشاعره مخته شیر کوي. ستاسو یو جهان مننه د ډاکټر عصمت الله ترین صاحب، شیر محمد شادمن صاحب، نسیم سحر صاحب او د ټولو ملګرو په اجازه د غزل مطلع عرض کوم. مرم خو بیا هم احتجاج نسم کولی. مرم خو بیا هم احتجاج نسم کولی. ستا د لاس خپل رواج نسم کولی. مرم خو بیا هم احتجاج نسم کولی. ستا د لاسه خپل رواج نسم کولی. چې خپل کام او وطن خرڅ کم پر تا باندې. چې خپل کام او وطن خرڅ کم پر تا باندې. دغه کار ستا د مزاج نسم کولی. چې خپل کام او وطن خرڅ کم پر تا باندې. دغه کار ستا د مزاج نسم کولی. او د دې خپل عمل د لاسه خو ملګرو، د دې خپل عمل د لاسه خو ملګرو کیسه چاته د معراج نسم کولی. د دې خپل عمل د وجې خو ملګرو کیسه چاته د معراج نسم کولی. او غل خائن که منافق یم نه پوهېږم. غل خائن که منافق یم نه پوهېږم. چې خدمت د خپل سماج نسم کولی. غل خائن که منافق یم نه پوهېږم. د نن سیاسیانو ته اشاره ده. غل خائن که منافق یم نه پوهېږم. چې خدمت د خپل سماج نسم کولی. او خپله پړې یم که دا ستا لخوا لیکلي. خپله پړې یم که دا ستا لخوا لیکلي. چې هیڅ مرسته د محتاج نسم کولی. مننه. خپله پړې یم که دا ستا لخوا لیکلي. خپله پړې یم که دا ستا لخوا لیکلي. چې هیڅ مرسته د محتاج نسم کولی. او زوړ سوم بیا هم دغه نسوه را معلومه. زوړ سوم بیا هم دغه نسوه را معلومه. وجه څه چې پر زړو راج نسم کولی. زوړ سوم بیا هم دغه نسوه را معلومه. زوړ سوم بیا هم دغه نسوه را معلومه. وجه څه چې پر زړو راج نسم کولی. او تر هغو چې پښتون یو نه کم کماله. تر هغو چې پښتون یو نه کړم کماله. زه دعوه د تخت او تاج نسم کولی. تر هغو چې پښتون یو نه کړم کماله. زه دعوه د تخت او تاج نسم کولی. مرم خو بیا هم احتجاج نسم کولی. ستا د لاسه خپل رواج نسم کولی. یو جهان مننه ملګرو. ویډیو مخته شیر کړئ.